بله سلام ګرانو زده کوونکو. یو بخش درسونه مو وویل چې د هیلتید کارخانگیانی وو. هغه کسان چې هیلتید کارخانگی وایي باید دغه هفته ته هم راسی یا دغه کتابچه کې هم کارخانگیانو کې چې د دغه کتابچه نوم بوست داده یعنی چې کور هیلتید هغه کسان چې طول وقت درس وایی او هفته انده شپږ څلوېښتم v.46 دلته خپل نومونه لیکئ او کته راځو نور چې شده دلته یو تکست ده یا متن ده د مایا سلیگنهد د مایا کور. دلته QR کود لري تاسو ته دا وایي په سویډني ژبه تاسو څو ګشته دې ته غوږ نیسئ چې ښه مو غوږ ونیول بیا کوشش کوئ یو خط د خپل په اندازې دوه خطې خپل معلم ته په واتساپ کې ثبتوئ او لیږئ. زه تاسو ته ترجمه کوم. مایا bor i stor lägenhet på Helja i Malmö. وی مایا ځوان کوي په یو غټ اپارتمان کې په هیلیا مالمو کې. Hon har 3 rum och ett kök. هغه لري 3 کوټې او یو آشپزخانه. Hon har ett fint vardagsrum med balkong. او هغه لري یو ښایسته د ناستو کوټه او یو برنده. I köket finns bord med 4 stolar. په آشپزخانه کې موجود ده یوه دانه میز له 4 دانه چوکیانو سره. Köket är för stort. آشپزخانه ده ډېر لوی med stora fönster. آشپزخانه لوی ده له لوی کړکیانو سره. یعنی آشپزخانه هم لوی ده او لوی کړکۍ لري. Hon har också 2 sovrum. او هغه لري 2 دانې د خوب کوټه och ett badrum او یو تشناب. دغه تکست یو خبره مې چې نیسي د تاسو هفته کې ما لیکلې ده چې دا د کوم هر کارخانگی د کوم ورځ ده مګرم متاسفانه دلته لیکل سوی نه ده او زه نه پوهیږم چې څه رقم ده. تاسو خپل کارخانگیانو دغه جای کې ګورئ او د همغې ورځ کارخانگیانې کوئ. دغه تکست چې مو ولوست بیا دلته بله ورځ کې دلته skriv av texten دلته لیکئ همغه تکست. Svara på frågorna. دلته جواب ورکړئ په سوالونو. Var bor Maja? چیرته ژوند کوي مایا؟ Hur många rum har Maja? څومره کوټې لري مایا؟ Vad finns i köket? چی شی موجود ده د هغې آشپزخانه کې؟ دلته لغتونه ده تاسو تمرینوئ. دغه لغتونه دلته کته لیکئ. vardagsrum دلته vardagsrum روم لیکئ. همداسې دوام ورکوئ. دلته چی شي ده دیکتامن. دیکتامن یعنی املا. Majas lägenhet. د مایا د lägenhet املا ده. دلته QR کود لري. ویل ده lyssna och skriv orden. وی غوږ ونیسئ بیا ولیکئ لغتونه. غوږ نیسئ بیا دلته لغتونه لیکئ. دلته یو بل متن ده د ایلیاس بوستاد په مورد کې QR کود لري. دا زه تاسو ته ترجمه کوم. Elias bor i en tvåa med sin mamma och 2 syskon. وای الیاس ژوند کوي یو کور کې چې 2 کوټې لري خپل مور سره او 2 خویندو خور ورور سره. De vill flytta till en 4 او هغوی غواړي چې لاړ سي یو 4 اتاقه کور کې. De ska ha en ny adress.
هغوی به ولري یو نوی آدرس et nytt postnummer او یو نوی پست نمبر یا هغه نمبر د پست och nya grannar او نوی همسایگانه. De betalar 6500 kronor i hyra او هغوی پیسې ورکوي 6500 کرونه کرایې ته. هماغه دغه تکست چې تاسو دلته ولوست دلته راوړئ او لیکئ. Skriv av texten. دلته لیکئ. زو مخته دغه بیا نوې لغتونه ده. دا لغتونه دلته تمرینوئ او لیکئ. Dra ett streck från ordet till rätt bild. خطکش کې د سم لغت نه تر سم تصویر پورې. Diktamen املا ده بیا. Ilyas bostad. د الیاس کور په مورد کې دلته QR کود لري. Lyssna och skriva orden. څو ګشته دې ته غوږ نیسئ بیا دلته هغه شیان چې دا دلته وایي دلته ولیکئ. Min bostad. د ما د ځوان ځای. تاسو دلته خپل د کور معلومات ورکوئ. مثلا تاسو چیرته ژوند کوئ؟ کور مو څه رقم ده؟ ویله ده، راتهوس ده یا lägenhet ده؟ کوم منزل کې ژوند کوئ؟ د تاسو بلاک زینې لري یا هم لفت لري؟ څومره غټوالی ده؟ څومره کرایه ده؟ شیلري لري که نه لري؟ ګور دې څه رقم ده یا باغچه یې څه رقم ده؟ کارخانگیان ما هم دومره و. خدای وکړي چې تاسو پوه سوي یاست. یو شی چې د ما نه هیر سوی ده دلته تاریخ د ورځې ده. هغه ما د تاسو په هفته کې لیکلې ده. تاسو کولی سئ هغې ته وګورئ او د هره ورځ کارخانگی په ورځې وکړئ. مګرم پام مو وي چې د جمعې ورځ کارخانگی هملته ما لیکلې ده چې کوم کارخانگیان د جمعې ورځ ده. fredag کارخانگیان هغه بیا fredag کې کوئ او خپل معلم ته یعنې لیسه ته لیکئ چې هیر مو نیسي. خدای وکړي چې پوه سوي یاست. بیا هم که تاسو ته کوم سوال پیښیږي تاسو کولی سئ چې ما ته راسم زنګ ووهئ واتساپ کې زه جواب ورکوم. ښه ورځ ولرئ. ښه وخت. خدای مو پامه.